ته ببلو ټي وي پزا نه علي نه ورو سره لکتیس غوای شي هغه راځي ولې نه دې نه السلام علیکم مونږ یو ځل بیا راوړل د خیر سره چکر له ډیر شار چکر دی یو دوه دی چکر دی ان شاء الله او دې چکر له مونږ فن مزالو او چکر راوړل احمد خان ورور چکر له خیر سره ملکند تری ته راوړل د خیر سره دې ګونګای دې مطلب خبرې نه اوري کنه خبرې کړې مې سي دا تا څنګه په چې موږ دې ست زو دا ګونګای دې خو به تعالی مونږ نه دې دا سکول ویلې دې مکتب ویلې دا څنګه په دې ما ورته ولي دې چې ملکان ته زو دې توات نه لاندې مې نو توات نه لاندې نو په دې په زو اوس پورې ورته دا روان دې نه ملکان ته پون زو ورسې دې چې نه دا باندې دا ستړې دې تعلیم کړې به تعلیم نه دې ځکه بار شپایې دې کړو باندې بل تا چې ټلیفون ورته راځي ما دا موبایل لا کوي بل تا ورته خبرې وکړو هغه وایي دا اوس کار نه دی موبایل هم استعمال دی اوس کوم ځای کې هوا ده مونږ مردان کې مردان څومره لري پاتا تقریبا یو 50 کیلومتر هوا پاتې زه جوس خوات څنګه دی غر چې کوم رنگ دی کنه ګوره یو هو دا سپینه کرخه چې کوم غر کی کنه ها دا خو اکثر تاسو معلومه ده کی دنه یا بلوري یا زمرودی لکه دا د سوادی علاقہ دا زمرود هم دی کی روزی او بلور هم دی کی روزی او دا توروال چې کوم ځی کی ګان توروال دا د رنجو دی کړه دی د رنجو جوړیږي رنجو دی کی دنه خپل غړوالې خپل لغیب کی وره دا اندازه شته کنه دا نه دا ټول درنجو دا دا څه زه ده کنه چې دیزی ته هر یو پښتون رئیسی او دا سندره ونه هغه پښتون نه ده د ملکند سر نه دنګ ګرانا اے د یار کلنګا په سر سترګو دی منما او دا وبزی کوم دي ته دا لاندې کلو مولو د لاندې نیر میر دي کلو لپاره وګورا روان دي دا لاندې پټی دي خو خسته مزیدار ماشاءالله خسته کورونه دي اغه مې ودا پکې د خیره سره نه نه پم مې ورې مدر کړو موږ سره دې قدر دي شه زې زه څنګه دی زه څنګه دی زه خله زه ویری بیوټیفل دی ګونګای دا ګونګای دی ګونګای خبرې مې څه کړې
دادی دې کوي ولې اړې دلتا یخ باد لګي خسته باد لګي دې ما سوړې هغه اسمان وګوره ورته دې او دې خسته یخ باد لګي دې چې ګرمه ګرې سي کنه او ګرمه ګور دې دې بل موسم دې دا اوس خدا دې زمو مې دوه مې خوانه ده دوه مې چې فلم داري ته نه او څنګه په کوم مې دې نه سي کنه بس دلته به یخ دې کوي سوړې را چغي والی وي دلتا غاغ سي دې کنه دلته دې شي شور دې نو زه کچې واه ما دا تازه چې دی کنه دا جوړ شوی دی په 2015 جون کې جوړ شوی دی چا جوړ کړی دی دا د غونډې پښتونخوا وزیرانه محمود خان جوړ کړی دی په دې چې کومه خرچه شوې ده 3.4 بلیونه روپۍ پاکستانی روپۍ دا خرچه پرې شوې ده او لوی خاصه دی جوړ کړی لکه څنګه وګورې جوړ کړی دی دا مصر کوي دا خلک نه سپاده مخې خلک څوک په یو بغیر څه شي څه شي دا مت ډالای کومه یمد ټول مت تیار خوړلې دا نن چې موږ سره اړه ټکی ټکی وشوي جانان غمونو کې ونې شو نو سو کوم د دې روټي دا شي زه د خان د ډالای کوم بیا چې جرمني د لار شته خپل د مسافرانو ورونو توخه اے ہدایت خان ا دت بدري روزي موږ سخي تیرې کا چې سبب موږ یا بني موږ به تیارې په جرمني کې شیر دې کنه یا شیخ را نوښو سبا ومنګیا بنی ته منګیا دې په روپا کې صداقت خان او وزیر صاحب نظر زل لگاوا ډیری مزید په خبر کې رضا ادار ګلونو باغ دې سو کو جانان پکې نشته لري څنګه ما چرته رواني وس زمنګ وس واپسی د کور ته زو ټول دی فیملی خلک یلا د بخیر ورسی ایمات منګ اوس رواني مردان کباب ته تبه دا ډرایور څنګه پوي کی ډرایور ته اول ما اشاره ورته مې ډوډۍ خورو غوا نا اشاره مرته وکړه نو بیا ویل چې دیشه خورو نو ما ورته ویل چې کباب خورو نو کباب باندې څه پوګه او دسی کباب کباب ورته مې چې کباب دا پوي څه په خبره مانی او دسی ورته کړه چې موټي والا کباب او دا هغه والا دی هغه ټک چور دی څه صوبه جی دی